अस्सलाम वालेकुम मलगुरो زه یم اختیار ګلو زه د ګرافیک نیشن یوټیوب چینل نه او په نن ورځ کې به موږ او تاسې بحث کوو د کورل ډرا ګرافیک سوټ په یو نوي او مزیدار ټول باندې چې دغه نوم چې د ډسټارټ دا یو ټول د په افیکټ ټول کې نو دنه مخکې چې زه خپل درس شروع کوم نو تاسو ټول نه د ما خوا زه که چیرې تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز تاسو دا سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ورسره چې په څنګ کې د هغه ورسره ووایئ تر څو زموږ ټول ویډیوګان تاسو ته در ورسیږي نو زه خبرې نه اوږدوم زم درس طرف ته د ما کورل ډرا اوپن دا هر بار دا خبره تکرار کړې چې موږ کورل ډرا 2020 کال کارو صحیح شوه نو زه راځم اول په ډیسارټ فایل باندې زه کار کوم چې موږ سره په چې کې دا په افیکټ مینیو کې دا د وګوره په لبلین ټول نه وروسته ده نو زه راځم اول په دې باندې کار کوم زه راځم یو ریکټینګل ډرا کوم د دې لپاره مهمه نه ده چې څومره سایز یو کلر فیل کوم لکه دا یو فرق نه کوي نو زه راځم په ډسټارټ ټولز باندې کلیک کول نه وروسته موږ ته به داسې اوس راشي چې موږ او تاسې کولی شو له دې نه داسې شکلونه جوړ کړو لکه دا همداسې نو صحیح شو زه راځم دلته په پریسیټو کې موږ او تاسې سره دلته موجود دي موږ او تاسې کولی شو دا داسې یوز کړو لکه فرض مثال زه غواړم دا داسې کومه دا وګوره کولی شم دې کې کمایو که صحیح دا بالکل پوره کم بیرته کولی شم دا زیات هم کوم وګوره اوس لږ ذره زوم ان کې داسې کنټرول بټن شي چې بالکل سیده او دا سلایډر یې د دې په کې کولو سره کمولو زیات سره موږ داسې دا ګوري چې دي دا به نور هم زیات شي دا وګوره چې دا خط راورسوم داسې جوړېږي موږ تاسې کولی شو د دې له لارې موږ تاسې شی کولی شو فریم جوړولی شو همداسې په پریسیټ کې موږ تاسې سره بل چې شی ده همداسې دا یو ټول ده چې داسې هم کولی شو کولی شم زه دا یوز کوم داسې بس کنټرول زیډ او دا ختم زه راځم یو سرکل ډرا کوم داسې د کنټرول او شیفټ په نیولو سره اندازه لاندې کوم او دې ته یو کلر ورکوم لکه دا یو او راځم ډسټارټ فایل هغه ته دا ټول ته ډسټارټ ته بس په دې کلیک کوم دا وګوره دې په دې سنټر باندې داسې کلیک دا کولی شو موږ تاسې دې په شکل کې تغییر هم راوړو لکه داسې دا وګوره داسې نیول شوی ده او داسې وړل شوی ده داسې نه دا وګوره نو دا یو ساده او اسانه ټول موږ تاسې کولی شو د دې انګل هم چینج کړو نو داسې راځم کولی شم دا داسې یوز کړم کولی شم د دې په شیپ کې بالکل تغییرات راوړم دا وګوره داسې ډالفین شکل یې واخیسته کولی شم دا وګوره دا دې ځای په نیولو سره داسې تغییر کړم دا وګوره داسې کولی شم د دې لاین په نیولو سره موږ تاسې شی کولی شو د دې سمت او دا ځایونه بدلولی شو صحیح شوه نو زه کولی شم داسې یو شکل دې ته ورکړم همداسې زه راځم بیا زه یو فالتو شکل همداسې جوړوم او زه راځم چیش ته بېرته خپل ټول ته او زه راځم داسې کوم چې زه ورته وایم چې دا داسې وګوره دا زه زیات کړم هغه چې دا به داسې راشي صحیح شوه که نو موږ تاسې کولی شو دې نه داسې استفاده وکړو اوس که زه راشم شیپ ټول ته دلته زه به دې کلیک وکړم رایټ کلیک کولو سره داسې چې موږ تاسې داسې راشو او داسې شی کوم کنورټ ټو کرف ته یې واړو بس دا اوس کرف ته واوښت او زه دا ټول نوډونه داسې سلیکټ کړم او داسې کرف ته واړم او کرف کې دا بیا زه ګلیپس ته واړم وګوره دا به موږ سره داسې سموت راشي دا وګوره څومره ښایسته ډیزاین یې واخیستو موږ تاسې کولی شو دا یوز کړو داسې چې او زه دې ته ورکوم وایټ کلر د یو څه د لیکلو لپاره موږ تاسې داسې کولی شو چې د استفاده کړو وګوره همداسې ته کولی شي چې دې ته دا بیا لږ داسې داخل طرف ته ویسې
دومره اندازه او رایټ کلیک سره کاپي ته واخلې دې ته بیا ورکړم دغه کله ته کولی شي داسې یو ټکس په دې مابین کې ورته لیکې اگر زه ورته یو ټکس لیکم داسې یو ټکس زه ورته لیکم د وګوره په دا سنټر کې دا ورته کېدم او داسې د شیفټ نیولو سره به داسې غټ کړم او د دې به فونټ مونږ تاسې څنګه کړو تغییر کړو او دې ته به یو کلر ورکړو لکه دا وایټ پکې بیخي ښه ښکاري داسې کولی شو ډراپ شیډو مونږ تاسې دې ځای نه یوز کړو داسې مونږ تاسې کولی شو ډراپ شیډو یوز کړو رایټ کلیک سره کولو سره ډراپ شیډو بریک همداسې مونږ تاسې کولی شو دې کې چې شی استفاده کړو کاونټر ټول استفاده کړو چې زه راځم په دې داسې مونږ تاسې کولی شو دې ته ورکړو کاونټر او کاونټر ټکس رایټ کلیک سره بریک اپارټ او زه راځم په دې کلیک کوم دا کوم کلر چې دا ده دې دغه زه غواړم دا لږ زره ډارک کړم کنټرول سره دا وګوره مونږ تاسې کولی شو دا داسې یوز کولی شو همداسې زه راځم دا په ډسټارټ ټول باندې مونږ تاسې نوره خبره کوو دا د دې خبر لازم ته کېدم زه به راشم بیا یو سرکل داسې ډریک کوم او زه به دلته راشم بس دې ته به زه یو کلر کاپي کوم له دې ځای نه داسې اوس زه راځم بیا خپل ټول ته او دلته وګوره نو مونږ تاسې سره دا انتخاب وکړو دا وګوره دا انتخابونه مونږ تاسې سره شته دي دلته وګوره که زه به دې کلیک وکړم او داسې ډریک کړم دا به داسې راشي آوټلاین ته ختم کا دا به داسې ښکاري داسې مونږ تاسې مختلف شکلونه له دې نه جوړولی شو لکه یو ټرینګل جوړوم بیا به تاسو دې ورته شپږ او یو کلر پکې پوټ کړي لکه دا یو او راشه چې ته ډسټارټ ته او ورته انتخاب کړه دا یو کلر ته وګوره کنټرول ځای سره دې ته راشه داسې که کنټرول ځای داسې په دې سنټر باندې کلیک ورته وکړه او داسې که اندازه یې یوسه داسې کولی شو دلته وګوره مونږ تاسو سره چې دا سنټر ډایرکشن ده سنټر باندې کلیک وکړو دا دې مونږ تاسو دا نور هم زیاتې بل دلته وګوره دا د کانګورو ریټو ده دا وګوره دا مونږ تاسو کمولی شو زیاتولی شو وګوره بالکل زیرو دا یو همداسې عدد زیاتولو سره د مونږ تاسو دا څنګه کېږي دا همداسې مخکې ځي لکه دا مونږ تاسو دې لارې نه داسې کش کاږو دا کولی شو دې هغه ځای نه هم کنټرول کړو دې ځای نه همداسې دا څومره هغه راوړي کانګورې پکې کمې راوړي ډېرې راوړي دا وګوره دا مونږ تاسو دې ځای نه کوو همداسې چې دا رینډومایز دا په دې باندې چې کلیک وکړو دا داسې یو شو ورکوي دې ته دا وګوره همداسې کولی شو چې کریټ کړو بل دا وګوره په نیو باندې کلیک وکړو نوی راوړو زه به دلته دا ورته انتخاب کړم دا وګوره دا به داسې سموت رقم ته راشي که چېرته زه په دې کلیک وکړم دا بیا داسې کرف راځي نو که غواړم زه دا ختم کړم دا وګوره کلیر او که چېرته دا کرف ته کنورټ کړم دا د کرف ته کنورټ همداسې زه اوس راځم شیپ ټول ته هماغه پخوانۍ خبره ده آل نوډ سلیکټ او دلته کرف ته او دلته چیز ته ګلپس ته سایمیټریک ډول ده وګوره نو دا د مونږ تاسو ډسټارټ ټول ورپسې ټول د مونږ تاسو چې دا انویلپ ټول ده په انویلپ ټول کې مونږ تاسو ډېرې خبرې دي وروسته نو انویلپ ټول مونږ تاسو پریدو بل هغه ته ده ساته نو په ننني درس کې مونږ تاسو موضوع پوښیو په ډسټارټ ټول وکړو چې کوم مشکل په کوم ځای کې تاسو مونږ ته په کمنټ باکس کې وایي مونږ ان شاء الله د هغې پوښتنې جواب درکړو نو دا د مونږ تاسو نن ورځ درس بیا هم تاسو ټول ملګرو نه خاص کړم که چېرته تاسو زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی
نو داسې پیل کړو د بجای کم سره وي تر څو زموږ تاسې غرب بالکل قطع نشي. نو تر بیا چې تاسو په درانه چوپړ کې درې کوم د الله په امان ښې چارې علامه